جمع طلباب رو نڑی چھتا تشحیز دا ذہن و ذہن تیزی چھتا یو مسئلہ مستمبتا کن تارنگی دلتا ویتا یو حدیث والا پیدا کن سوش والا کا درے یو دا چھے دا کاتب غلطی دا دو امسا امام بخاری روڑو عمر پی مخ کشو کمزور جاو در امسا تشحیز کل جواب سالورم سا وی گورا ترجمة الباب دلیل وی کالا کالا نو دلیل دلتا حدیث و تصدر و تیعیتون ایرول کن نا دا نیر دا خدا کتاب و تفسیر نده دا خدا احادیث و کتاب ده دیخو ایتون امروڑی و حدیث امروڑی دا سالورم جوابم کم زورشو پینزم کل جواب ده بل اغدا چه اهمیت تشارت شو اذا دي فضل العلم يو حديث دون حديث ندي دي كتاب هر حديث تا دا دليل دي يو خو ندي اهتماما و اهميتا اشارت كي كي دا فضل العلم يو حديث ندي كي راولم دو ندي كي راولم دري ندي كي راولم دي كتاب طول احاديث تا دا پارا دليل دي دا بكل جواب سوشو علامہ عینی بلا خبر لکلے دا وی دا اصل کی غلطی شوی دا دا کاتبنا وی دا باب رستو راروان دے باب فضل العلم رستو پخپلا راروان دے یو دو پانے پس پورا دو پانے پس دو پانے پس پورا باب فضل العلم او اگے کے امام بخاری او حدیث رو لگے وی دا دا کاتب غلطی شوی دا چا غلطی شوی دا anyway دا کاتب دا رستو باب رانوان دے اگر کی حدیث ہمشتا دو پانے پورا قٹے دو پانے پس لیکن مولانا سے ماتا گورا دا علامہ عینی دا خبرم ماتا خن لگی ولی دلتا فضل جدا مانا لری التا فضل جدا مانا لری دا تبے ہوئے دلتا فضل پا مانا دا فضیلت تے التا فضل پا مانا دا زیادت تے التفضل پا مانا دا چا دے دا فضیلت التفضل پا مانا دا چا دے دا زیادت فرق دید مانا نو گورا چه مفہوم بدلی نو کو عنوان بدل نشی پروان نشتا مفہوم بدلی عنوان بدل نشی پروان نشتا دام کم زور خبرشو نو تحقیقی جوابون کم شو یو اغا چه دلتا تشحیز دا اذهانو دے او دویم سا دا دی دون احتمام دا چی دیل یو حدیث دون حدیث مختص نده دا دی باب دا طول احادیث دا پارا دلائل دی خلاص شو خبرم خوز برا شو فضل العلم ستاوی فضل دا فضل دیر معنی دی یو فضل پا معنی دا فضیلت سر دی ذالک فضل اللہ یؤتیه من یشاء دادا اللہ فضیلت بہتر والی دی چالے ورکے نو فضل پا بانا دا فضیلت او دا بہتر والی دا مثال میں دلے درک یو فضل پا مانا دا زیادت سرشو امر زائد بینما انا نائمون ہورا بینما انا نائمون اتیتو بقدح من لبن خودوم دا پای لو خیر اولا شو فشربتو من همات وسکل و اعتیتو فضلی عمر ابن الخطاب قالو فما اولتہو یا رسول اللہ قال العلم قالتا دا فضل نکم یا مراد شو ما بقی فی الانا زائد دوانا معنی ہے یو دیخا ما بقی فی الانا شو بل سمانا میں اوکا زائد ہم نو دا فضل یو مانا فضیلت او بہتری دا بلا مانے سا شوشا بسے امر زائد یعنی فضلہ مرتوی دیتی شئی دیکھنا اگا مانے ایش دلتا دا فضل دا رو بے مانا اخلو فضیلت دا علم بہتر والے دا علم اہمیت دا علم دا علم مانا میں دا توقلا وقول اللہ عز و جل اللہ پا قول یرفع اللہ الذین آمنوا منکم پورتا کی اللہ پاک مومنین لرسا سنا اول الذین اوتو العلم عطا پا چاہ باندشو پا
فالذین آمنوا یرفعوا سپورتکی درجات. دا حضرت عبداللہ ابن عباس حدیث میں درتے ہوئے سمے ہوئے شابسے چی دا عام و خلق و دا علماء فمینز کے سمر درجے فرق دے وہ سوا او دا ہر درجے او دا بلے مینز کے سونا فاصلہ دا پینز سوا وہ سوا ہم دے پینز سوا پانزوست ہم دے دا مختلف درجے لری بیا. تخصیص بعد التعمیم و شو الذین آمنو کی علماء داخل لے او تخصیص بعد التعمیم کل دا اہتمام دا وجنہ کیے گی چا دا وجنہ اہتمام نو علماء مہتم بشانو زکر تخصیص بعد التعمیم کو تخصیص بعد التعمیم کو دا پار دا اہتمام مہتم بشان دی گنی ولی مومنینو کی داخل دی مومنینو لفضیلت پا کفارو باندے دے علماءو لفضیلت پا غیر علماءو باندے دے او درجات تا مراد درجات دا جنت مراد دی. واللہ بما تعملون خبیر ماشاءاللہ اشارت دیتا کہ چی علم غریر افضل شیدے خو مقصد دا علم نسا شیدے لکا عمل ولکا عمل دی پا علم باندے انکا نکا محصل الحمار یحملو اسفارا خرد پاسم کتابون بار دی فیدت نشے غشتے تا باندے او دا دلوی وعید لری دلوی وعید لری نو ذکر ویچے واللہ بما تعملون خبیر چی مقصود گوری دلتا کہ اسے نچے دوی چی علم میں اوکو بس درجے ملاو شوے او عمل نکو ما علم میں اوکو درجے ملاو شوے عمل تمی ضرورت نشتا نگوری خطا نشے تیر نوزے مقصود دا علم نا عمل دے ذکر وی واللہ بما تعملون خبیر ابداو بل سوائی وقوله رب زدنی علما رب زدنی چاہتا ہوئی پیغمبر مبارک تا اللہ ہوئی کہ رب اید اصل کی کسرت دلالت پیئی ورکی ربی دے یا ربی زدنی ما تزیاد کا علم لرا نوچھے پیغمبر مبارک تا اللہ نا علم زیاد غواری نو فضیلت معلوم شکن کہ رسول اللہ مبارک غواری او اللہ و تو ایمانا وہ غوارا اللہ و تو ایمانا وہ غوارا نو فضیلت اقبل معلوم شو چیزا پیغمبر شان حصول دا علم دے پیغمبر مکلف پا حصول دا علم دے پیغمبر مأمور دے پا حصول دا علم باندے اس تسوال کوا چی پیغمبر ولی ویزر بزیدنی علما اگتا اللہ علم الاولین والآخرین اب بعد اس خدا بزرگ توی قصہ مختصر نو دا دی علم نکم علم مراد دے یا خدا شرائع و علم مراد دے رورو اللہ ورکل کن رورو وطا اللہ ورکے قرآن چی نازلی گی جاتی گی کنن رب بزیدنی علما سمرا چھے قرآن نازلی گی علم زیادتی گی دے کسے دے دے شرائع و علم مراد دے رو رو و تے شرائع اللہ ورکوی نن نمونز علم شو نن بل جبریل لاغی اوقات و تخی وہی گی کنا جبریل لاغی حدیث جبریل مل اسلامو سر تپوسو نکی نور وغیرہ وغیرہ او یاد علم نا مراد بسو عالم ما شاء اللہ درجات دا معارف و الہی او سیر فی اللہ درجات دا معارف الہی او سیر فی اللہ سیر فی آلاء اللہ سیر فی صفات اللہ اگا غیر متناہی شیان دیا غیل اس حد نشتا دے نیو علم دا شرائع و مراد دے رو رو ورطا قرآن نازلی گی شریعت ورطا اللہ خی او یاسا شیشو درجات دا معارف الہی او درجات دا معارف الہی او دا اللہ دا وجود دا ذات دا صفاتو دا آلہ اللہ کی تفکر و سوچ کول دا دی دونا معلوم شوا فضیلت تا علم مخ کے دا باب من شاب سے عن ابي هريره رضي الله عنه قال بينما النبي صلى الله عليه واله وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه الاعرابي فقال متى الساعه فمضى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يحدث فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم من لم يسمع حتى اذا قضى حديثه قال اين ابراهيم سائل عن الساعه قال انا يا رسول الله قال فاذا قضيت الامانه فانتزل الساعه فقال كيف يضاعها قال اذا وصل الامر الى غيره
والسيدة. قال إذا أرسل الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. باب من سئل علما وهو مشتغل في حديثه فأتم الحديث ثم أجاب السائل. هنا سبد كتاب العلم سرخي وازي حده من سئل علما ها ما أخونا سبت وازي حده أو غرض ذي من بخاري سدي آداب خي معلم تهم متعلم تهم أسانا شو خبر معلم تم آداب خي أو متعلم تهم آداب خي او دا مخ کباب سره مناسبت واضح دی کنه چې الله دا کم سیز آداب خی چې فضیلت اشته کنه دا کم سیز چې الله آداب خی خو سیشته لکه فضیلت نو مخ کتاب العلم سره مناسبت شو من سویل علمن مخ کې سره مناسبت شو چې دا کم سیز آداب خی فضیلت دی او دریم غرض معلوم کا آداب خی معلم تا متعلم تا اتلا شرح ترجمه الباب من أغسق سؤالة داغنا سؤال وش علما دي أو علم دلتا دا علم نمراد مسألة ديني مرادا وهو فدي حال كده من سؤالة دا ملاسب دي دي مشتغل دي في حديثه بخبلا خبرك نفا أتم الحديثة دي خبرة پوركي ثم أجاب السائل تا توسقي متعلم تا آداب خي شكم وقت دي پا يو خبرك مصروفي تا پسمكوه ولی جواب پاگا لازم نہ دیر اس تو جواب در کے بولے تب اس کے اور معلم تاداب خی کہ تب یہ خبر ہے کہ مصروف ہو دے وقت چاچ چٹراؤ لے گا اور تپوس ہو کمو ارکا وہ جواب رخ پل خبر خلاصا کا یا جواب ورکا بولے کہ خبر گڑا وڑا نش بعض وقت پہ درس کی یا سڑی روانی یا پہ تقریر کے سوکھ تپوس ہو کی ٹول مبحث گڑبڑ سی توجہ د استاد هم ګډه وړه شي او توجہ د طالبانو د سامعین هم ګډه وړه شي نو ولې داسې کې نو متعلم ته آداب خی چې کلم استاد په یو خبره کې مصروف دي تپوس م کوه دغه توجہ د شاګردانو توجہ مه خرابوه او معلم ته هم آداب خی چې هر وخت جواب فورین واجب نه دی جواب فوری واجب نه دی خبره خلاصه کنو بیا جواب ورکوه لازم نری موقع تا گو مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے اوزل چاہتا پوسو کو ویدہ دی اولیاء و علماء دا قبرون سرا قبر جوڑا ول سفیدہ لری یو سڑی وی ما دا علماء مقبرہ کی خاخ کے ما دا نیکان اولیاء و سرا خاخ کے جواب ورن یو رز اغا شاگرد و تبابوزی و گرمی و مولانا قاسم نانو توی سے وہ توی بچے دا ببو دا چاہتا ہے وے تا تا ہے تا تا واما وے بل چاہتا خوئے نا وے نا سیب ہم تا تا واما نوی زمان علاوہ دے گاونڈیانو تا فیدہ رسائی کے نا رسائی آو ببو دے خوام تا تا وہ ہوا اغیتا ہم فیدہ رسائی وے دقا رنگی دا علماء سر قبر کنے سیدل او دا اولیاء سر دا رحمت خو اللہ پا غوی نازلی وہ گاونڈیانو تا ہم فیدہ رسائی گی گورا جواب یو لکم دیو کتا چکا مخ کے جواب برکو ممکن دا نبا شوئے نو یو محسوس دا غنہ چکم سادر دا نو آغا معقولی پیور قیاس کا پویا کا پا دی بار نو زم تاسو تا کل کل تاسو تا پوسو کے در تسوی ما زم دا دیخ پل باب را روان دلتا بخبری کر دا یو حدیث پراناکی میں در تاو نو غرض سشو آداب خی معلم تا ہم چی سبق تا باندی جواب فوری لازم ندے دا خبر اخلاصا کنو بیا کوا او متعلم تا موی چی جواب پاگا فوری واجب ندے نی در قیولی تا پوسکے رسو تا پوسکا او کج تا پوس دا سے وقت کے او کج جواب دے نور کئی رسو ری جواب ور کئی نو معلم تا آداب خی او متعلم تا خی مشتغل فی حدیثی ہی دی حدیثی ہی کی چی اشارت اکا من سئل علما من سئل عالم دی و دا حدیث نا مراد حدیث دا پیغمبر بیا مراد دی خواه سیاق و سبق بی قرینش محمد ابن سنان محمد ابن سنان بسری دی دا بسری راوی دی دا شیخ دی قال حدثنا فلیح محشی دی لکلی دی عبد الملک دا دی فلیح کنید عبد الملک دی کنید فلیح فلیح ابن سلیمان
ها قال وحدثني تحویل کی میں خبر کڑی دی ابراہیم ابن المنذر داخل دا خاص استاد بار بار ذکر کیے گئے قال حدثنا محمد ابن فلیح قال حدثنا ابی چ فلیح دے نہ دار و مدار دا سند دا ابی چ فلیح دے نو فرق سشو تحویل نمخ کے امام بخاری و دا فلیح بینس کی یو واسطہ وچ محمد ابن سنان دے او دا تحویل نہ پس دو واسطے دی یو ابراہیم ابن منذر او بل دا فلیح زوی چ محمد مخکنی سند علی شو رستنی نازل شو قال حدثنی هلال ابن علی هلال ابن علی دا مشہور تابعی دی خوا اصل کے محشی خود لکلی یانا دا هلال ابن اسامہ ابن علی دی دا علی نکہ دی او عطا ابن یسار مشہور تابعی دی نقل کی دا ابو حریرہ نحالات ویلی شوی قال ابو حریرہ بینا پدی حال کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فی مجلس پہ یو مجلس کیو یحدث القوم خلقتے بیان کو او لازم ہے کہ پیغمبر بیان کی دینی خبری کی او کہ دنیاوی کم خین و غبم ضروری بھی نو جا اراغ حضور پاک تا عربی نو یو بندی سی ما دلتا سوال کرو چی عربی منصوب بس وی اعراب نو عرب خو جمع دا جمع تا خو نسبت نکی نسبت خو مفرد تا کی ما سبیلیو ما وی دلتا کی دا اعراب من حیث الجمع ندی مستعمل من حیث علم دے دا سکان بادیے دا پارا لکا انسواریون او مدائنیون حوالہ میں درکڑے وان سکان دا باندی تا اعرابی وے ہو دیتا دا اعرابی رشتیا والے وے عروبا شگل میں زمکی تا وے عرب تم عرب زکوی چی دا دوی ٹولا علاقہ شگل نزمکا دا نو عروبا ستا وی لکا شکلن نو دا بانڈی خلق عموماً پا شگو کی اسے گئے شکلن از مکی وی شگی خوری وی نو زکا وطا اعرابی وی او یا پا بل نسبت وطا اعراب وی چه اصل عرب دا خلق دی ولی زکا شہری تا شہر کی خو مختلف قسم خلق را غلی اسے گئے نو دا اگوی جبا گڑا وڑا شوی شہر کے دا بارنا تاجران را غلی بارنا خلق را غلی نو اصل جب اے اگر دا پیخور چے کم پیخور کے دن نزاتی کم خلق اسی دا غی پختو اگر نو اغسی نشویلے کم چے دا بانڈو دا خلق پختو دا دیو جن خوبا عربو چے کل بچے پیدا شو نو رضاعت لبے بانڈو تا لے گا حضور پاک بنو سعد تا لے گا لے یو وجہ دا وچے کل عربی بزدکی نو را غی بانڈے سے نو فقال اوی دی بانڈی سی مت الساعتو او پیغمبر مبارک پا بانڈی سو باندی نو خپکی دی داغی پا سوال بلکہ صحابہ ووی وی مونگ بدا خو خوالا چی یو عاقل اعرابی را شیو تپوسو کیو مونگ جواب وورو ولی پا بانڈی سیانو با پیغمبر مبارک مواخذا نکولا آداب بیرو روز دکولا پورا نو خبر او چی عاقلی او خیاری چی سم تپوسو کی بیکار آنکی و دیوی متا ساعتو قیامت بکنی ساعت ستا وی ساعت خو وقت تا وی الساعة ساعتان الساعتین الدقیقة الدقیقتان خو دلتا دی ساعتنا غم مخصوص وقت مراد دی الیف لام اهدی دی چی منگو تا قیامت وی یا ساعت مخصوصا کم ساعت مخصوصا چی دنیا ختم شی و خیرت شروع کیے گی متا الساعت متا قیام الساعت دا سی وایا دا قیامت قیام بکلی الساعت المخصوص بکلی چی اسرافیل علیہ السلام شپیلے وی فمزا جاری شو نبی اسلام یحدثو حکایت دا حالی مازید اخبال خبر کولا دا جواب یونک او دا اول پیغمبر مبارک دل جواب ورنکا شاب اسے تنبیح ورکی دل کہ تالا دے وقت سوال نو پکا ندر کم جواب کہ تبیادہ سے سوال نکے رستو بدر کم تنبیحن لہو یا مشغول فی الاہم سمیں ہوئے مشغول فی الاہم او یا درے موجہ صدا چی پس آمینو اختلاط را نش ہو ہو سو خبریں بے اکڑے ملا سے بیادے کا یا تنبیحن زجرن لہو چی ولی تپوس کے ندر کم جواب دو خبرہ کے شورو موت تپوسو نکے دوے میں سوئے اہم کے مصروف درے میں سوئے آئے آئے دے دا پارا ورتے ورک چھے اختلاط را نشی پا خلقو مخ کے خبر دا چھے گڑا وڑا نشی
غاگی بالکل نو کی جاریش فقال بعض القوم سمع ما قال وورد حضور پا اغا قال الاعرابیو فکره رسول اللہ سما قال الاعرابیو دا جواب دا سوال خوخ نشو نو زکی جواب ورنکو بعد وقت جواب نور کول دلیل دا دی خبری که دا خاموش جواب شو که دا سوال دی بیکار دی وقال بعضم بل لم يسمع ووی نرید حتی اذا قضا چی پورا که پیغمبر مبارک حدیثه خبر اخبلا ادی حدیث تا مراد دا پیغمبر خبر دا نو قالا وی فرمال این السائل عن الساعة کم زیده سائل او دا اراهو پکی ویل میں سکر روڑی دا پیغمبر مبارک اگا پورا الفاظ راوی تا یاد ندی چی این السائل وی ویلی دی او که این الاعرابی وی ویلی دی او که این المسافر وی ویلی دی دا لفظ راوی تا یاد نو زکا اورا ہوئی دون احتیاط گئی دلی روستانی السائلو کے شک دے کہ پیغمبر السائلو عن الساعة ویلے دے الطالبو عن الساعة ویلے دے العربیو ویلے دے اللہ کا پوئی گئی کنا دان دے اینا کم زیادے اورا ہو گمان کوما راوی وی چہ ابو حریرہ دے اورا ہو موجود ابو حریرہ مقولہ دا کہ پیغمبر مبارک السائل عن الساعة ویلے نو قالا ها او اعرابی ها حرف تنبیه دی انا یا رسول اللہ انا السائل یا رسول اللہ قال او فرمائل علیہ السلام اذا زیعت الامانت فانتظر الساعة چی امانت زائشی نو دا قیامت انتظار کوا دیتا جواب علی اسلوب الحکیم وی کتوی جواب خیور نک آقا خوی قیامت بکلی بکادا چیو چی دو سوا کالا پس بی دری سوا کالا پس در کالا پس بی پلان کیسا دیکی بی دیولی اونوی فیدہ پکی نشتا آقا پیغمبر تا معلوم ندی جواب علی اسلوب الحکیم یعنی جواب من غیر ما بلکہ افضل دا آقی نچے سائل انتظار کئی افضل اے یسألو کا ماذا ينفقون قل العفو بل ذکر ازی يسألونك عن الاهلة مداغی سوال خدا ہو چی دا میں اشوالی وڑکی گی غٹی گی لیکن دیکھ اسا فیدہ نوا قل ہیا مواقیت للناس حکمت ایوتا ہو دقا رنگی دیکھ اسا ما تا معلوم نرے چی قیامت بکڑا رازی و جواب دل بہترین در کم چکم اسباب دی غد تخیم دا قیامت او قیامت لوی داہیہ دا غی اسباب و نزان ساتا کہ دا داہیہ پتا رانش مت الساعتو فقال کیف اذاعتوها اے چی امانت زائشی اس وقت سوئی وی کیف اذاعتوها صحابی سونو خیار دے قال اذا وسد الامر الى غیر اہلیہی نفانتظر الساعة دا دیر عام دی وسط دل امر و امر دا بادشاہ ہیم تے مراد دے چھے بادشاہ غیر اہل غیر اہل سا علم نی بادشاہ دا پر علم ضروری دی توالود چی داود علیہ السلام مقررہ علت سو وائے کر زادہو بست وطن فی العلم والجسم بادشاہ دا پارا دو سپتونا پکار دی یو علم او جسم دا جسم نبست وطن دا مانا نا چی توویل بی دا مانا ہونا کی بست وطن دا مانا نا دا چی دیر لوی سندہ بی دا مانا ہونا کی اخو بیڑا ہو لے دی بست وطن دا مانا مکو چی توویل بی او دا مانا مکو چی عریض بی او دیر لوی سندہ بی دا مانا ہونا کی بستوطن فی العلم والجسم بسوطت لفظ استعمال شوید جسم کی بسوطت تے قوت تے پکی جسم کسی دے لکا قوت تے پکی گوری یو خبر تاسو تزو کم چی تاسو خبر پیش وی یو یو جسم مرکب دا گرنو سی زنو نی یو یو جسم مرکب دا یو شی نی کم مضبوطی دا گرنو نا خونی مضبوط کٹ دا سلور و بازوگانو نجور دے و دخپو نجور دے یو تسور کسی یو بل نجودہ کیے گی او کم لرگی چی زان لیو لرگی وی مضبوطی چی گن سیزو نیو دے کیا خضر جودہ کیے گی تفریق قبل ہے اگا کانی چی اگا یو کانی دے یو ستندہ اگا مضبوطہ دے و کدہ مختلف خختو ندے جوڑکڑا اگا مضبوطہ دے وائی اس کانی
یو بسوتت کې قوت وي. نو معنا دا چې دا سړی قوي د جسم دی، نحیف وي، لا غیر دی وي، خو شجاع دی، بهادر دی، تختی نه یریږي نه، بادشاہ یرندو کې نه، قوی جسد، قوی قلب والا. بس دا معنا بسطتن فی العلم، بسطتن فی الجسم. خلق دا معنا کوي چې سنډا دی، خدای دې بیرته سنډا وازي، سنډا داسې جوړ او پلاره نشته چې طالب توره وچلی او طویل دی، طویل ته ګوره پسې پپا اوخ دی، نو اوخ هغه نه اوخ دی، بیا اوخ د هغه نه غټ طویل دی. نه نه، بسطتن فی الجسم څه معنا ده؟ وایا تکړه وجود والا دی، د وجود اندامونه زړه مضبوط ته یریږي نه. کم بادشاہ چې یریږي هغه فیصله نه شي کولی، یریږي نه، فیصله نه شي کولی. اجه فیصله کوي یریږي چې سبا له بغیر شمه، هغه فیصله نه شي کولی، عوام به مې خلاف روزي. فیصله نه شي کولی چې کم سړی یریږي، چې کم ګڼ کپ دی او غل دی او ډاکو دی، هم فیصله نه شي کولی. هغه یریږي چې سبا ګیرېږم کرپ کرپ ټیم، او چې کم کرپټ نی او تکړه سړی وي او امانتدار سړی وي، هغه مضبوطه فیصله کوي. کم قاضي چې یریږي چې د خلاف فیصله وکړم سبا مې زوی مړ نه کی، ما مړ نه کی، فیصله کولی شي. کم گورنر چې یریږي فیصله کوي چې پولیس ته حکم وکم دا ونیسا او سبا دشمنی راته جوړی. کم پولیس افسر چې یریږي هغه فیصله کولی شي، او سبا زما زوی چې ته مړ نه کی، ما مړ نه کی. کم تانادار چې یریږي هغه فیصله کولی شي، نه شي کولی. څوک به فیصله کوي؟ وایا څوک به انصاف کوي چې د کې یره نیزړی مضبوطی، او د میدان د جهاد لمزي یره پکې نه، او د تورم لاس کې نیولی شي. نو زادت بدستن فی العلم والجسم دا معنا ده. علم نو وسد الامر الی غیر اهلیه، څه چې بادشاہ جاهل دی، ڈرپوک ٹیزن دے، دا یو شو. وسد الامر الی گورنر صاحب، وزیر اعلی صاحب، جاہل دے او یرندو کی دے. ورس بسیزا وسد الامر قاضی صاحب، جج صاحب، ممبر صاحب، چچاتے او امر مفوض دے، کہ امر دا بادشاہ دے، کہ دا گورنر دے، کہ دا قضا دے، کہ یو منصب دا تبیلاو دے، ہر چاہتا چھے منصب ملاو دے. نو غیر اهل ته دی، غیر اهل سر وایا کنه یار، یو د اهلیت یو دلیل څه شی شو، یو د اهلیت د پاره یو سبب څه شی شو، وایا علم او جسم. او دویم څه دی؟ حضرت یوسف علیہ السلام ته چې کله بادشاہ وی انک لدینا مکینون، داسې دی کنه؟ نو او ته څه وی؟ مطالبه کوي اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. هلته بیا علم راغی. او حفیظ مانا څه؟ او امین څه مانا؟ انی حفیظ الکه امین دی کنه؟ مړه نو قرآن نه والله که خبره. اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. نو یو علیم علم راغی، بل حفیظ حفاظت بکم، خرم بنا کرپشن بنا کوما، کرپشن بنا کوم، خرم بنا د بیت المال مال بنا وهم، بل صفت داش امین بھائی. حفیظ حفاظت بکم د خزانه، دانه جگری خزانه د ما شو، د ما د مور و د پلار شو، د ما د بچو شو، دا کٹاگانو مٹاگانو زورداریانو مورداریانو دا ٹاریانو ٹوریانو دا ٹل گن کپان، ٹل گن کپان دی، یو پکی سڑی زوی نشتا، ٹل گن کپان، ٹل داکوان دی، یو دا یو نیری گی، بل دا بل نیری گی. نو یو صفت دا علم شو، بل طاقت چیارا پکی نی، گبراہٹ پکی نی. او دریم کم شو شابا حفیظ چې کرپټ بنی او خیانت بنه کوي په امور د مسلمانانو کې، او خیانت بنه کوي په خزانه کې. بس اذا وسد الامر الی غیر اهله، جاهل ته وسپارل شو، کمزور او ټیزن ته وسپارل شو، او کرپټ ته وسپارل شو چې حفاظت نه، نو فانتظر قیامت انتظار.
بس دا دا ولی چه دا مشری دا دی قبیلی شنو کشران بیده کمی قبیلی بی دی پا خپل غل دینو غل دا غلو حضانه نشی بچ کولی پا خپل غل دی پا خپل دی پا خپل جاهل دی در دا طول کشران و دا طول بجاهلان بی نفن تذر سا حدیث کی سرازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا کان امراؤکم خیارکم اذا کان امراؤکم خیارکم تازو کی غور خلقی غور دینداری علماوی علماوی او دینداری او نیکان او صالحین وی تازو اگوی تا دعا کوئی اگوی تازو تا کئی اذا کان امراؤکم خیارکم و اغنیاؤکم سمحاءکم چکم غنیان دی اگا سخیان دی غریبانانو سر مدد کئی کنڈرونو سر مدد کئی مدرسو سر مدد کئی و امرکم شورا بینکم او مشورے سر ڈھلکارو نہ کوے دانا چکر یو مشر فیصلو کی کخ کئی کبت کی دابا اس منے مشورے سر فظہر الارض خیر لکم من بطنها دا دنیا جن دل دا مرگ نغور دے و اذا کان امراؤکم شرارکم شریر دی ظلم کئی زیادے کئی امانت پکی نیستا خیانت کوی جاہلان دی اذا کان امراؤکم شرارکم و اغنیاؤکم بخلاکم او غنیانم بخیلان دی حقوق دا عباد اخبل نورقین دا خدای ورکی ورپس اذا و امورکم الى نسائکم و امورکم الى مریم نوازکم الى بینظیرکم دا ورپس الى سنڈا ایکم اگا یو سنڈا پنا دا ادی نور سر جناستی ملا نمونے سالے را باندے و امورکم الى نسائکم او امورم خود تسبار لی شویدی نبیہ بسیح لکا فبطن الارض خیر لکم من زہرها بطن الارض خیر لکم من زہرها رو پیغمبر مبارک مونگ تخشتا مزیدار اصول خود لی دی ورپس ایشا نو اذا وسد الامر الى غیر اهلی وادی بادشاہ نہ دے دکاندارم پک داخل دے چہ چاہتا امر مفوض دے اگا غیر اہل دے دوکے در سر کئی محتمم پک داخل دے جاہل دے محتمم او کرپتے او دوکا باز دے او غل دے ہم پک راغے او ممبرم پک راغے دا صوبائی سملے او دا قومی سملے ہاں غیر اہل دے کر غیر اہل دا موٹ ورکا نقصان بے پیخے گی کنا پیخے گی اہل دا ورکا اوٹا چکم اہل دی دے سملے ممبران با اہلی وزیر ادم با اہل لاشی صدر با اہل لاشی وزیران با اہل لاشی سخ کال زمانگ یو وزیر اہل دے اہل چی اگر زمانگ دا حج و دا وقاف وزیر دے مفتی عبد الشکور دا ما شاگر دے والا دا ریما سرکلے اس گورا اگا اے اگر نہ سونا فائدہ ملو شے پتہ شترا تھا سخ کال ما تا پتہ دا حج کم انتظامات پاکستان پا تاریخ کے داتے انتظامات ندی شے پاکستان پا تاریخ ندی شے دا خلق اللہ سنیم لکا و یو لستا کرو پی داخلہ و سرکاری اتلک داخلہ دا یو نیم لکا واپس کم دیو پیسے کمیش چی کم و بلڈنگانو کی و ترہائش ورکڑی مولانا سیب کنا حیران بش اعلا قسم اٹھلے بہترین اٹھلے غٹ غٹ فومونا مونگ چی پا کم کی رہائش ہو دا پرائیوٹ کی عمر گرے دیا گا بوتلے ہو مونگ چی کم دا رہائش ہو نو اے دو مرزے کے مونگا درے سلور کٹ اپراتو چی دا دیمے دو مرزے پا کے خالی ہو پس مکم ڈوڑے نشو خوال کٹ جنگی دے لے کٹونا او دا گو یو کٹ اغل تاو بل کٹ اغل تاو بل دل تا غٹ غٹ کوٹے او غٹ غٹ کٹونا آلا او دا غین علاوہ بل سا بل پکی اعلی خوراک اعلی قیمتی خوراکی پہ خوڑ پا جیان اعلی خوراک او فروٹی ورطا دم رے خو دیو چھے آجیان و سیبانوی چھے دا سی صرف کوئی تاس بار بپا یو لونچو یو حال پا گئی کہ پا میز باندے غٹ غٹ خانکو نبا 24 گھنٹے پراتو خا دا سیوانو دا کیلو دا امروتو دا دی فروٹونو دا جوسونو او دا پیپسیانو ڈک تاس وڑے وڑے او دنے و تا فرجونم ڈک کریو خورای دینا خوراک کروے حتی که و تا پیو یو بیلڈنگ که دا ورزش مشینانم لگولیو کس دلی شای پا دی ورزشو نکوے
او ډاکټرانې ورته څونه بوتلې. اوه ته پوجي ډاکټرانو سه سیول ډاکټرانو ځان له میډیکل پای کې ایکس رے الټراساؤنډ هر څه واټ او د هر بلډنګ کې کم غټو یو ڈسپینسری کہ کنا واڑ بلڈنگاں اوپر دو درے اوپر سر باندھے ڈسپینسری چوبیس گھنٹے ڈاکٹر چوبیس گھنٹے درے ڈاکٹران بدلے دل سلور ڈاکٹران شپک ڈاکٹران او کنو کران دا ور سر خزے بوتلے وے دے دا پارا چے دا زنانا و علاج ورتا سر خبی سیارا ڈوڑے خوراک بسونه ورته درولو چې حرم ته په یو پنځه شپږ منټه کې رسیدل وړل وړل په خوا به یو بس سار ته او یا به ماسپخین ته مخصوص ټیمونو مخصوص ټیم ختم چې کوم وخت حرم ته ځای او چې کوم وخت واپسېږي بس پرته ولاړې په مینا کې ښه خوراک په عرفات کې بهترین داسې انتظامات یې ورکړل چې توبې وباس ما ته پخپله وې وی اربونه روپۍ مې ډغاره ورکړه اربونه روپۍ رشوتونه راکېدل مینا اربونه روپۍ ښه یو یو کٹ کے بپا مکہ مکرمہ کے ایک ہزار ریال اغی ظالمانو ظلم کو کٹ پہ واغشتا پہ دو ذرا ریالا او پہ حکومت تبی پہ درے ذرا میں غشتے او پہ مدینہ کے بے کٹ کی پینزہ سو ریالا یو جی کے گٹل او ڈوڑے برا دو لسو دیار لسو ریالو و دا شواروس پٹیکا ورکی نو حکومت پہ سے بے سلویخت او پنزوس ریالا روز لکل دا یو یو جی پہ سر او ما ام اغرا دو لسو دیار لسو ڈوڑے پہ پینزہ و شپگ ریالا ورطولا روپے گٹے لے سب دا وزیر وے سب دا سیکرٹری وے سب دا ڈپٹی سیکرٹری وے او سب دا نورو ممبران وے اگر کرپشن ختم شو فائدہ چاہتا اور سید روایا عوام تو رسید او سید الامر الى اهله دا معنا تا سو پیش پہ خبر ہے تا سو وزر وے اعمالکم اعمالکم ہا تا دی کنا وی دا ٹک کے بادشاہ پخپل ٹک منس کوے بادشاہ بٹک کی گی رانجب پورے کوے بادشاہ بٹک کیے گی بڑے وہ ہے بادشاہ بٹک کیے گی پیارتا وے بادشاہ بٹک کیے گی آیا ہے لکا اعمالکم عمال لفظ راغے دل تک دا عمل نہ اگا عمل مراد دا کہ دا عمال دا انتخاب عملی مطلق عمل نہ عمالکم عمالکم چھ کم باندے دے دا عمال انتخاب کی گی اگا دے خراب دے او منزو نہ کوا چه کم باندې دا عمال انتخاب کیږي او دا ممبر انتخاب کیږي اغه عمل ټکا دا نه جران جوا چوا دا نه چې سر کې تیل لگا چمکته وباسا دا نه چې بڑے ہوا هغه پخپل دی نه کمل دی دا غي مونږ مزمت نه کو دا غ پخپل دی نه کمل خودل تا عمالکم لفظ قرینه را چې دا اعمال نه کم عمل مراد دی چې په کم انتخاب دا عامل کی اگر دے بیا اوٹ دا عالم پا مقابلہ کی جاہل لورگا ال تک دے بیا اوٹ دا نیک پا مقابلہ کی حرام خور لورگا ال تک دے بیا اوٹ دا عالم پا مقابلہ کی یو شرابی لورگا دا عمل عمالکم عمالکم دا مانا اگر نہ تسو پیش ہے کنا نو چھے اہل راشی ٹول ممبران اہل وی اہل عالمان وی و صالحان وی و دیندار وی و کرپٹ نوی او یرندو کیم نوی ڈاکوانم نوی باس بیا قیامت بنا رازی انشاءاللہ العزیز او چھے غیر اہلین فانتظر ایسا تم رخ کل جواب رسول اللہ مبارک ورک مخ کے لال شوا دا کو شرح دا حدیث واس مسائل مستنبتہ و لرازا مسائل مستنبتہ سری ادا دی چھے عربی تا پوسو کو نو پیغمبر مبارک جواب ورنکو نو متعلم تا آداب خی چھے کم وقت انسان پا خپلا یو حدیث کی مصروفی تا پوس مکاو یاد رشوا او معلم تیم آداب خودل چھے فوری جواب پر درمانی لازم ندی دا خبر اخلاص کنو بیا جواب ورکا تے مناسبت دبابم شو مسائلم شو اس برا شو مولانا صاحب دویم دا قیامت تا پوس دا پیغمبر مبارک نشوی و علم دا قیامت بولد پا حدیث جبریل کی تیر شو کنا جواب علا اسلوب الحکیم ام تے معلوم شو ہاں دا تنبیح دا پار استعمال ولم جائز شو
او عربی او خيار توب هم ته معلوم شو ولی زخو یو یو خو یا رسول الله سره خطاب کوي او دویم سره کیف اذاعتها سره دوباره تپوس کوي دا عربی او خيار توب هم ته معلوم شو او بل دا معلومه شو چې کلم خیانت خور شي نو قیامت برازي او چې غیر اهل ته امور تفید راشي نو قیامت برازي او ثبوت د قیامت امره چې قیامت به خامخا راز او علامه د قیامت پیغمبر مبارک خو دلی دي دلته بل علامه درته خوله بس پکو مولانا الله اکبر الله اکبر